السلام علیکم. نن به مونږ انګل سټیټس کوو. هغې ته مونږ یو خاص انګل سټیټ به جوړو په یو خاص انګل کې، او بیا به د هغې الیویشن نه وباسو. د هغې لپاره مونږ فرض کړه فرسټ سټیټ جوړو. د سټیټ د جوړولو لپاره مونږ یو لاین راکوو. ال شارټکټ مونږ یوز کوو. د لاین لپاره مونږ یو لاین راکوو 14 فیټ. 14 فیټ مونږ یو لاین څه راکوو. بیا هم په دې لاین باندې آرک واخیستو. نو آرک به مونږ دلته راشو ډرا ټول بار کې دلته آرک دی. دا آرک به مونږ کلیک کړو. دلته سټارټ سنټر او انګل کلیک کړو. دلته سټارټ سنټر به کلیک کړو او انګل به اوس څومره ورکړو. فرض کړه مونږ 80 فیټ 80 انګل ورکړو. ډایرکټ 80 انټر. نو 80 انګل هم ورکړو. بیا هم اپسیټ واخیستو او 3 فیټ هم انټر کړو. نو دې نه یو اپسیټ مونږ 3 فیټ کې څه کوو ډرا کوو. دا لاین به ټریم کړو. دا به ختم کړو دې ځای نه. بیا به اے آر د ایرې لپاره د ایرې به راواخلو. بیا به دا لاین کلیک کړو. بیا به په پولر ایرې باندې مونږ کار کوو او دې میډ پوینټ په سلیکشن واخلو. بیا به دې کې دلته ښکته راځي یو پکې راځي پیل انګل. دا پیل انګل مونږ کلیک کړو. مونږ څومره انګل اخیستی و آرک هغه 80 انګل وکړه. 80 مونږ کلیک کړو دلته او بیا دلته لیکلی دی آیټم. دا اوس په دې کې آیټم به څومره وي. نو مونږ څومره آیټم جوړو سټیټ به څومره وي. فرض کړه مونږ جوړو 13 سټیټ. نو 13 هم انټر کوم. دلته په دې کې څومره راځي دا 12 سټیټ راځي ځکه چې یو لاین دلته بر او ښکته د دواړه لاین یو لاین په دې کې دغه کېږي. نو سټیټ به یو فرض کړه 13 مونږ سلیکشن واخیستو 13 نو بیا 12 راځي. که 15 هم یا 14 راځي که 20 هم یا 19 هم پکې راځي. داسې به راځي. دا اوس مونږ 13 ولیکل 12 سټیټ راځي. دا څنګه چې دا سټیټ جوړ شو. د دې سټیټ د جوړېدو نه بعد بیا مونږ د الیویشن نه وباسو. الیویشن د پاینټ کول لپاره مونږ یو لاین راکوو. د دې لاین څومره دغه 3 فیټ و. افسیټ چې مونږ اخیستی دا دلته دی. یو لاین مونږ دې ځای نه راکوو 3 فیټ. چې 3 فیټ مونږ یو لاین دلته ډرا کړو. د بیا به دلته داسې وکړو چې ډي ال آی به راواخلو ډایمنشن دپاره. ډایمنشن به دې څه کړو پاینټ کړو. دا زموږ سره دی ډایمنشن. دا 1 انچ رالی. بیا دا 2 انچ رالی. بیا دا یو دی 3.5 انچ. بیا دا دی 4 انچ. بیا دا دی 5 انچ. بیا دا یو راځي 6.5 انچ. دا یو دی 7 انچ. دا یو بیا رالی څومره 7.5 انچ. دا دی 8 انچ. دا رالی 8.5 انچ. دا رالی 9.5 انچ او لاست نمبر سره هغه هم رالی 9.5 انچ. دا به لږ بره کړو. نو دا هم 9.5 انچ رالی. دا لاین مونږ لږ لنډو کې واپس چې دې سره یو ځای راشي. دلته مونږ داسې وکړو چې یو لاین به راواخلو. لاین به مونږ دې ځای نه راواخلو سټارټ وکړو. ښه دا زموږ سره څومره دا 12 سټیټس دي. نو کنټرول 8 به ووهو د څه لپاره کلکولیټر لپاره چې کلکولیټر راشي او دا مونږ څه کو ختم کړو. دلته مونږ سره دې هایټ څومره وي 138 که نه. د بلډینګ هایټ څومره وي 138 انچ او 11 فیټ او 6 انچ. نو 138 انچ پکې راځي. دا زموږ سره 138 ډیوایډ بای 12 سټیټس دي. نو په 12 باندې څه کړو ډیوایډ کړو. د هغې نه راځي 11.5. نو په هایټ به 11.5 ورکوو او په هارزنټل چې کوم دی نو دې کې به څه ورکوو. په دې کې به د 5 انچ 6.5 انچ 1 انچ 2 انچ او دا دې سایډ بیا ورکوو. دا چې په سټارټ کې نو موږ به لاین راواخلو دې ځای نه او بره به ډرا کړو څومره 11.5 انچ په هایټ کې. بیا به داسې 1 انچ. بیا به 11.5 انچ. بیا به داسې 2 انچ. بیا به 11.5 انچ. بیا به 3.5 انچ. بیا به 11.5 انچ. بیا دې سایډ ته 4 انچ. بیا 11.5 انچ. بیا 5 انچ. بره بیا 11.5 انچ. بیا 6.5 انچ. بیا 11.5 انچ. داسې 7 انچ راځي. بیا 11.5 انچ. 7.5 انچ. 11.5 انچ. بیا 8 انچ. بیا 11.5 انچ. 8.5 انچ. 11.5 انچ او 9.5 انچ. 9.5 انچ. بیا 11.5 انچ او بیا 9.5 انچ لاست نمبر. نو د دې اوس موږ ډي ال آی راواخلو. ډي ال آی ډایمنشن دپاره نو دا موږ راکوو 11 فیټ او 6 انچ دی. دا اوس څه صحیح شو. بیا به دا سلیکشن به دې واخلو. دا به څه کړو دا لږ موو کړو دې سایډ ته. دا به دې خوا موو کړو
بیا به د دې سلیکشن واخلو د لپاره چې کوم دي دې پورې او دا به څه کوو کاپي کوو سی او به انټر کوو د کاپي لپاره دا به دې ځای نه څه کوو سی او انټر د کاپي لپاره د دې لاین د دې کارنر به دې کارنر دا څه کوو کاپي کوو بیا به لاین کمانډ راواخلو لاین ال او دا به زموږ سره دې ځای نه دې ځای پورې دا څه کوو دا به هر یو لاین به دې سره اټیچ کړو یا ایکسټینډ کولی شم شو خو په ایکسټینډ کې بیا مخکې مونږ په دې کې دغه راکړو د ګریلز د ګریلز کې بیا څه کېږي هغې کې بیا لږ مسله کې بیا واپس بریکټ پوینټ کمانډ یوز کوو نو دې کې به فی الحال لاین څه کوو مونږ ډرا کوو نو لاین باندې دا خیال ښه راځي زر زر به کار وشي دا زموږ سره اینګل سټیرز والا یا کې اینګل کې دا مونږ څه کړه سټیرز تیار کړه بیا به یو لاین راواخلو 4 انچ دې ځای به 63 څه وکړو یو 4 انچ لاین راواخلو دلته هم 4 انچ لاین راواخلو بیا به لاین راواخلو دلته هم 4 انچ لاین راکړو دلته به هم 4 انچ لاین راکړو دلته به هم 4 انچ لاین راکړو دې ټولې کې دلته څه وکړو لږه مونږ 4 انچ لاین ډرا کړو دې کې هم 4 انچ لاین راکړو دې کې هم 4 انچ لاین راکړو دې کې به هم 4 انچ لاین راکړو دې ټول کې مونږ څه کوو 4 انچ لاین ډرا کوو بیا به اس پی لاین نه واخلو اس پی ال شارټ کټ دی اس پی ال د اس پی لاین شارټ کټ دی نو دې لاین کې دې لاین سره د ټول لاین په دې باندې مونږ څه کوو کنیکټ کوو داسې نو دا لاین به مونږ کنیکټ کوو په اس پی لاین باندې دې لاین سره به دلته څه کوو ایکسټینډ باندې هم کولی شو دې سره هم سلیکټ کولی شو او انټر دا به زموږ څه صحیح ده زموږ سره اس پی لاین مونږ یوز کول ده اوس فار ایگزامپل مونږ په هاف سرکل او په فل سرکل او په یو ټایپ سټیپ په ال ټایپ سټیپ په هغې باندې مونږ ګریلز کا فرض کول کوو ګریلز جوړو نو د هغې لپاره آسان طریقه ده لاین به راواخلو داسې او یو 3 فیټ لاین به څه کوو ډرا کوو د دې لاین به بیا څه واخلو افسیټ به واخلو نو افسیټ 1 انچ یا 2 انچ به واخلو 1 انچ مونږ دلته واخیستو نو دلته څه کړی ده افسیټ مونږ واخیستو سیم سرکل ته واخیستو او په دې ځای مونږ څه کوو سرکل ډرا کوو ټي آر به دا لاین به تریم کړو لږ لاین اوس بیا دلته دې له کلر ورکوو نو د کلر لپاره داسې کوو چې دا چې مونږ دې سرکل چې کوم دی دې څنګه کلر ورکوو دې یو کلر ورکوو بلو کلر دې مونږ ورکوو او دې څنګه کلر ورکوو فار ایگزامپل دې مونږ کلر ورکوو ریډ کلر ورکوو دا اوس مونږ کاپي کوو سی او به کاپي لپاره انټر کوو د دې میډ دغه نه څه کوو دا کاپي کوو دلته دا اوس په هر یو دا باندې دلته څه وکړو ولګوو په دې میډ ځای باندې به دلته څه کوو دا لګوو نو دا به دلته هر یو میډ پوینټ ته به دې څه کوو دلته به کاپي کوو دې هر یو میډ دغه ته دې ته هم په کاپي کوو دا زموږ سره څه ده زموږ سره اینګل سټیرز ده په دې کې موږ په هر یو اینګل کې سټیرز جوړولی شو په 70 کې 45 اینګل کې چې په کوم اینګل کې موږ غواړو نو په هغې کې سټیرز جوړولی شو په دې کې دا پکې زموږ سره څه ده زموږ سره اینګل سټیرز ده دا پکې ګریلز ده یو پولي لاین راخلو پی ال د پولي لاین لپاره د دې میډ نه د دې میډه پورې یا د میډ نه دې میډه پورې دا ټول میډ چې موږ څه کوو د دې سرکل میډ کوم دی دا به موږ فنکشن ته سلیکټ کوو دا میډ به سلیکټ کوو ټول میډ په دې څه کوو سرکل میډ چې کوم دی دا به د دې سلیکشن فنکشن ته واخلو هر یو میډ ته به پولي لاین ورسوو او د دې پولي لاین نه موږ څه وکړو افسیټ راواخلو 1 انچ 1 انچ به یو سایډ ته واخلو افسیټ او 1 انچ به بل سایډ ته واخلو او دې پولي لاین نه فار ایگزامپل موږ دې له کلر چینج کوو دې له موږ کلر ورکوو یلو کلر ورکوو یا کاین کلر ورکوو یلو کلر صحیح دی یلو کلر موږ ورکوو دغه څه چې د زموږ سره د دې بیا په پولي لاین نښلو هغې کې اوس دا میډ د سرکل میډ په دې باندې اوس څه وکړو دې کې به هم دغه شانتې پوره ګریلز تیار کړو د دې سرکل سره چې کوم دی د دې سره زموږ څه کېږي د دې سره فل
د دې څخه به ټول انګلز چې کوم دی نو څه کېږي دا سټیرز هغه ختمېږي. د دې سټیرز دا اخرنی لاست لیکچر دی، دې څخه سټیرز ختم شي. دا موږ څه کړو دا به جاینټ کړو، جې باندې به دا جاینټ کړو او افسیټ به ترې راواخلو 1 انچ. 1 انچ افسیټ به دې سایډ ته ولګو، 1 انچ افسیټ به دې سایډ ته ولګو. دا به ترې ټریم کړو دا یو لاین او د دې کلرز به څه کړو دا به هم یلو کړو. چې دا یلو کړو دا به زموږ سره څه وي، دا زموږ سره سټیرز تیار شو. دا مونږ اریز کړو، دا سټیرز مونږ فرض کړه لږ موو کړو دې سایډ ته او بیا یې میرر کوو، ایم آی باندې میرر کړو دې سایډ ته. نو دا سټیرز دلته میرر شو. فار ایگزامپل دلته یو لاین راخلم د دې ځای نه دې ځای پورې، فار ایگزامپل 4 فیټ لاین ما راواخیستو او د هغې نه مې افسیټ واخیستو 4 انچز باندې او دا سټیرز زه راولمه موو کوم یې، ایم مې د موو لپاره انټر کړو او دا سټیرز ما دلته څه کړل موو کړل. دې له به دا کلر لږ چینج کړم، معمولي بلو کلر به دې له هم ورکړم. نو دا زموږ سره څه وي، دا زموږ سره سټیرز سره داسې سټیرز زیات تر چې کوم دی دا څه کېږي په دې بلډینګز کې استعمالېږي. دا اینګل سټیرز هم ډېر زیات یوز کېږي. دا زموږ سره لاست لیکچر د سټیرز او انشاءالله نوي لیکچر کې بیا موږ پلینز تیارو او د هغې الیویشن او سیکشنز به بیا ډرا کوو. نو انشاءالله نیکسټ لیکچر کې بیا ګورو او چینل سبسکرایب کړئ، لایک فالو شیر مه هېروئ.